الله الرحمن الرحیم هیکپس هچکیا یا څوکم د اټکی د شانتی کې څوکم د आवाज وتلن دته میډیکل زبان کې هیکپس یای دغه هیکپس کیږي ولې د دې علاج صدا اکثر خلک یې دا څوکم د یو داسې بیماری ده د علاج نشته دا یو غلطه خبره ده اوس دغه هیکپس چې شدي دا څوکم د انولنټری مطلب یو ناڅاپه دستا کنټرول نه بار یو आवाज دا یو هیکپس دا چې کوم د وځي د کېږي ولې چې د ډایفرام ته مختلف قسمه نیورون سپلای شوی وي د کله نیورون سټیمولیشن وشي نو دا څه کوم د هیکپ سٹارټ شي با کچېری دغه اټکی تا د 48 غنټو پورې وا یا 48 غنټو نه پهلا بند شواله ختم شواله نو مطلب دا نارمل ده کچېری 48 غنټو نه زیاته وا دوه ورځې نه زیاته لګاتار تا ته دغه اټکی شوري ده نو دا تا ته د خبره سیګنل درکې چې د تاب بدن کې دنه سم مسله شته ده اوس هغه سم مسلې دي په هغه کې کوم د مختلف قسمه یو خو د دماغو مسایل کېدل شي چې په هغه کې مثال کې تور پر مننجایټس ورته یا کوم د پارکینسن ډیزیز د ملټیپل سکلیروسس دا مختلف قسمه دماغو بیماری کېدل شي دینه علاوه نیمونیا کوي نیمونیا وی نو هغه په وجه باندې 48 غنټو نه زیات به کوم د تا اټ کوي یا جی ای آر डी विधि مته ما بل بیماری هغه جوړ کړی دا ویډیو د کوم د بیماری د بیره معده ولدا یا کچری د خوراک کم نه لیدا پدې کې څه مسله وي یا کچری دماغو کې کینسر وي یا کم انسان ډیر زیات سموکینګ کوي سیګریټس کی یا ګردو مسله وي نو دغه کم مسائل دي کچری دا 48 غنټو نه زیاته اټکای کوم د تا ته چلیږي لګیدا نو دغه مسایلو کې کوم د یو مسائل تا یو مسله کوم د خامخا ته کېدل شي د دې علامات هم د دې چې دغه شانته یو هیڅ کې چې کوم هک ساوند دا وځي دینه علاوه بعضی نیم ټایم کې کوم د مریض ته په خېټه کې درد هم کیږي دریم علامات دا ده چې بعضی نیم مریضانو ته ساه اخستنو کې تکلیف هم ورسره کیږي اکثر خلک دې لپاره څه کوي هغه دا کنسپټ جوړ د دغه بیماری نه ختميږي دا یو مطلب د علاج نشته یو ورته کوم د بعضی نیم خلک داسې کوي چې سیډیټیو میډیکیشن ورلور کی مطلب داسې دوايي ورلور کی چې بس وایي چې مریض ته خوب راشي خو بول شي ګوره دا چې کلم ساه اخستنو کې تکلیف وی کنه دغه مریض ته کله هم سیډیټیو میډیکیشن نه ور کوي چې هغه سره هغه خو بول شي هغه په وجه باندې دغه ولا کم برث دي ساده هغه نورم لاندې کېدل شي اوس د دې ولا علاج کوم د هغه آسان ده علاج دا ده کچېری دا 48 غنټو نه پاس وشولو نو د دې ولا وجه معلومه کاته هسپتال ته لاړ اغل ته کې ټیسټونه وغیرہ وکي پته ولګي چې تا ته په دغه کوم بیماری ما او خېله په دوه کې به کوم د یو مسله خامخاوي کچېری 48 غنټو نه زیات وي او که 48 غنټو نه کم وي نو هغه کوم د تسرنګ ودرول شي زر زره پاغي کې دا د یو کوم د اوبوس کا دویم دا کولای شي چې د کم ډایافرام د مطلب د پیپړو لاندې یو ډایافرام مسلز دا چې کوم د پریس کا مطلب دا یو چې د کم ګوډي دي دا راوي چې خپل سینې سره ټچ کا او بیا کوم د داسې کې زور ورکا دریم دا کولای شي چې مثال یو اوګد سا واخلا او بیا کوم د 10-15 سکند لپاره مطلب نه بسا خلی نه وباسه مطلب خپل بریث کوم د اودروا او 10 یا 15 سکند بعد بیا کوم د ایکسهیل کا سا وبسا نو همدغه شانتي کوم د یو 5 منټ لپاره وکړو دا به ودرېږي او کچېری 48 غنټو نه زیاته شوله نو فورن کوم د تاسو ډاکټر سره کنسلټیشن کوئ